هغه چې مضبوط نه خته کلک پلار دی لګو مخ کا پیدر به چاول دا کم ځای گزار ورکړه ما کځای کې دجمنی رو گزار ورکړه دکا دکا مړه واخه یار برابر مړه یار دې گزارن دې پرې گزارن خبره دومره تاسو ګوره په دې پر دغه تا ګوره Будем его.